درنو لیدونکو، راغلی یم د استاد شاولي احمدي سره غواړم چې یو څو خبرې وکړم. ډیری کسانو د استاد څخه درس لوستی دی او شاید د ده ډیرو زده کوونکو کلونه دی نه وي لیدلی. نو راغلی یم چې هغه کومه خبره یا کوم پیغام چې تاسو ته یې لري هغه له تاسو سره شریک کړي. دغه ویډیو به د حتما ډیر زده کوونکي یا کوم چې د تا نه یې درس ویلی دی هغه ویني. نو څه ویل ورته لرې؟ زه خپلو شاګردانو ته هر څومره لومړی سلام او احترامات وړاندې کوم او ښه ژوند ورته غواړم د الله پاک نه. دا غوښتنه ځینې کوم چې دی بیکاري پرېږدي، لټي، سره خدای ته پاماني وکړو او همیشه ځان ته یو سالم مصروفیت پیدا کړو تر څو چې هغه د ځان دپاره او د آینده دپاره د دپاره د مصروفیت یوه سرمایه وي. او دا ورته وایم چې باید دوی همیشه کوشش وکړو چې یو څه زده کړو او څه شی چې زده کړي دي هغه خپلو هغه څوک چې د ده تر لاس لاندې دي هغې ته ور وښایي. همیشه د ښو ته یې تشویق کړو او د بدو څخه یې منع کړو. ډیره مننه. استاد شاولي خان یعنی ډیر یو قیدګیره په حساب و او ډیر جدي استاد و. مفتي نمرې یې چاته نه ورکولې، نقل ته یې څوک نه پرېښودل. په همدې خاطر باندې اکثره زده کوونکو د ښوونځي په وخت کې د ده څخه یو څه نارضایتي لرله. خو ډیر داسې کسان هم وو چې په کانکور کې به یا د پوهنتون په وخت کې به بیا د ده په هغه پالیسۍ باندې پوهېدل. نو ځکه وویم چې زه د یو ورور په حیث باندې ما ته یې مفتي نمرې نه دي کړې، ځکه استاد زما مشر ورور دی. تر 12مه پورې چې کله د موږ استاد و، یعنې ما ته یې په خپله باندې نیمه نمره هم کومک نه دی کړی. خپل زوی یې د فیزیک په مضمون کې مشروط شولو، په مشروطۍ کې کامیاب نه شولو، 2م کال یې هغه صنف پې باندې وویلو. د خپلې ښمینې په زوی باندې په همدې شکل باندې او د دې ترڅنګ په خپل وراره باندې او حتی همدا اوس یې لمسی چې دغه ویډیو کوي هغه وی چې زه یې په 1 نمره باندې مشروط کړلمه. نو د دغه پالیسي په دغه شکل باندې وه او موږ به هم حیران وو. په هغې وخت کې به مې ویل چې اوس ولې دغه څه کېږي چې دومره خلک واسطه ورته کوي، د شاګردانو پلرونه رځي او نیمه نمره هم کومک نه ورسره کوي. حتی د ما ښه په یاد د موږ یو صنفه یې پرې ایښی و، پلار یې ډېر وزر ورته وکړلو. ده ورته وویل چې زه ټول ژمی مفت درس ورکوم خو مفته نمره نه ورکوم، یعنې مفت یې نه کامیابوم. دغه پالیسي دې ولې غوره کړې وه؟ دا په دې خاطر باندې چې باید عدالت وي، حق حقدار ته ورسي. یو څوک چې څه نه پوهېږي ولې کامیاب شي؟ کامیابي د هغه چا برخه ده چې هغه کوشش او زیار باسي. نو دا چې څوک درس هم نه وایي او ځان هم نه پذابوي بیا کامیاب هم وي، دا خو بې عدالتي ده، دا باید ناکام شي. یو وخت کې د ما پلار ورته د یو چا په وړاندې وویل، نو ده یو ډېر جالب ځواب ورکړل. ورته ویل چې دغه شاګرد چې اوس په غلطه طریقه په درغلۍ باندې کامیاب شي، دا د ژوند په مختلفو موقفونو کې په همدې شکل باندې په غلط طریقه باندې ځان رسوي. او کله چې یو لوړ موقف ته څوک په غلطه طریقه باندې ورسیږي، د رشوت یا د واسطې یا په بله طریقه باندې ورسیږي، نو هغه کس بیا په هغې ځای کې امانتداري هم نشي کولی. او همدغه کسان دي چې لوړو موقفونو ته رسېدلي دي، نو هغه وي خیانت کوي. دغه هغه ځواب و چې یو وخت کې د ما پلار ته ویلی و او هغې ته یې هم په دې شکل باندې قناعت ورکړی و. هیله ده چې زموږ او ستاسو په ټولنه کې همدغسې جدي استادان
چې د استعدادونو روزونکي وي، نه چې د استعدادونو وژونکي وي. ځکه هغه استادان چې مفتي نمرې ورکوي یا سهلنګاري کوي، هغه په حقیقت کې د شاګرد د استعدادونو وژونکي دي. هیله ده چې داسې استادان زموږ په ټولنه کې نور هم زیات شي او استعدادونه وروزي. یو شی چې ډیر مهم دی، غواړم هغې ته اشاره وکړم چې استاد په د استادۍ، د سرمعلمۍ، مدیریت او حتی د 3 ولایتونو د تفتیش مسؤل و. په دې مختلفو موقفونو کې د دنده ترسره کړې ده، خو د وخت د نظامونو په اساس باندې متاسفانه چې دغسې کدرونو ته توجه نه ده شوې، او حتی یو وخت کې د مجبوریت په اساس باندې چې د ادارې د خوا څخه د حکومتي کسان ورباندې په وړیا توګه باندې کامیابېدل، نو د ورسره نه منله، بالاخره اصول صنفي ته تبدیل شولو. د فیزیک یو پیاوړی استاد د وخت د حکومتونو د فشار په اساس باندې په اداره چې فشار راوړي، او دی بیا وایي چې خی ما اصول صنفي ته تبدیل کړه تر څو هغلته زه تدریس وکړم. دا ډیره ځورونکې خبره ده. او دا چې اوس استاد تقاعد شوی دی او په ډیرو سختو شرایطو کې ژوند کوي، نو هیله ده چې زموږ نظامونه همیشه د علم د پرمختګ په خاطر باندې ټولو ښوونکو ته او ټولو کدرونو ته پوره پاملرنه وکړي. ډیره مننه. هیله ده چې دغه ویډیو د کوم شاګردان چې د تاسو سره لیوالتیا لري او ډیر کلونه یې نه وي لیدلی، هیله ده چې هغه تاسو وویني او په لیدو باندې خوشحاله شي.